نعره تکبیر د افغانستان اسلامی امارت د افغانستان د اسلامی امارت علی قدر امیر المؤمنین د غونډی تالار ته تشریف راول. نعره تکبیر نعره تکبیر د افغانستان اسلامی امارت د افغانستان د اسلامی امارت زعیم علی قدر امیر المؤمنین شیخ مولوی حبت الله اخونزاده حفظه الله تالار ته تشریف راول. نعره تکبیر شپ جوس او پجذبه. نعره تکبیر نعره تکبیر د افغانستان اسلامی امارت د افغانستان اسلامی امارت. نعره تکبیر عالی قدر امیر المؤمنین شیخ الحدیث مولانا حبت الله اخونزاده تشریف آوردن. لدی نیک فرصت څخه استفاده وکړئ. د علماي کرامو ویناوې په غور باندې واورې. وروسته به انشاءالله د افغانستان د اسلامي امارت زعیم علی قدر امیر المؤمنین هم ارزښتناکه وینا لري. له تاسو ټولو برخوالو هیله کوو پر خپلو ځایونو باندې منظم کښېنئ.